انسان مکه کې په تکبر ګرځي نو کلا د ډېر تکبر د وجې نه دا قدم د ځمکې له ډېر په بدماشۍ را اچوي. الله وایي ته چې ډېر په تکبر د ځمکې له قدم را اچوي دا ځمکه شلولی نه شي دونه زور در کې نشي. کله د تکبر د وجې نه کوږ ګرځي سټې داسې کوږ اوچت نیولي. الله فرمایي ولن تبلغ الجبال طولا، تکه دا سټ داسې ډېر اوږد کې د تکبر د وجې دې غر ته نشي رسېد، غر بیا هم ستا د پاسه دی اوچت. دا دې دپاره الله پاک وایي ده چې ته د خپل خلقي حقیقت او اجزاو ته وګوره څنه پیدا یې. یو بزرګ انسان په لار روان، یو بل سړی ولید، ډېر لوی په تکبر باندې روان. اچوکت چې دا سړی ډېر لوی په تکبر روان دی، بزرګ سړی وله مخې له راغی، نو هغه ورته وی ته څوک یې؟ ته ما نه پېژنې؟ زه پلانکي خان دانه دولت نوکران چاکران هغې نه، ته دغه نه، ته بل سې. نو ولې زه څوک یم؟ نه تا خپل حقیقت تیر کړی دی، او زه څوک یم؟ نو ته راته ووایه. بزرګ ورته وی اولوکا نطفتون قذرتون، اول ډیره سخه ګنده نجسه قطره وی د منه، و آخروکا جیفتون مزره، آخر به یو مرداره دنه جوړی شي. سړی چې مړ شي بس دغسې پروت یي. دا خو اسلام مونږ ته دا طریقه خولې ده چې په عزت طریقې سره یې غسل کې، کفن دفن کې، خورو کې پټ کې، چې دا حقیقت دنیا نه ګوري خلک ته نفرت پیدا نشي. اکرام د انسان، ورنه که دا انسان دقسې پروت یي په ځمکه که نه، نو څنګه چې دا عام ځناور مړ شي او مردار پراتې دقسې مردار ده، دا حالت هم دی. نه ورته وی اول حالت دې دا دی چې ته یو پلیته نجسه نطفه قطره وې، آخر حالت به دې دی چې ته به یو مرداره شې. و انت بین ذلک تحمل العذره، او اوس دنیا کې چې اول نطفه آخر مرداره، منځ کې اوس چې جم دی نوستې وی ډېر ګندونه بار کړي دي او ګرځې را ګرځې. ډېر ګندونه څه دي؟ دا انسان کې دننه په دې خېټه کې مسانه یو ګند دی، کلمې یو ګند دی، دننه ګندګي، ټول ګندګي ګندګي ده. خو الله رب العزت ستار العیوب ذات دی، عیبونه د سړي بټۍ که نه پردې اچوي. څنګه چې زمونږ په غلطو عملونو پردې اچولی دي، لکه زمونږ داسې بد اعمال دي، که چرته د دې بدو اعمالو نه دا یو بل خبر شي که نه، مونږ یو بل سر به سترګې منوشو لګولې او هغه بل به وایي چې ښه دا زما پلان کې دی. دا حالت دی زمونږ، خو الله پردې اچولی د انسان سره یې داسې ښه معامله ده. نو څنګه چې په هغه پرده اچولې ده، نو یو بله پرده د ده د خلقت والا په ده اچولې ده. ځکه که د ده دا کومه ګندګي دننه پرته ده په دې لرې کې او په دې خېټه کې که نه، او دا داسې ښکاره وی، نو دا انسان به بل انسان ته نږدې شوی هم نه. الله رب العزت د ده دا ټولې ګندګۍ وینې نجاستونه په دې باندې الله رب العزت فضل احسان وکړو، دا تمامه ګندګي ورلا د دې خوبصورت جسم په ذریعه پټه کړه، نو ظاهر کې انسان ښایسته.